در کل شوی خطونو کې کم یو یې یو بل سره موازی دي. دلته موږ ته درې خطونه راکړي A, B, C. او د دې لپاره چې دا یو بل سره موازی وي باید هغه دوه خطونه څه شی ولري؟ عینې میلان ولري. نو راځو موږ د دې میلانونه ګورو او وینو چې کم یو میلان له کوم سره مساوي دی. نو راځو د A کرښې نه پیل کوو. لیکو چې A کرښه ده د دې معادله ده دوه وای سوی کیږي دولس ایکس جمع لس. دا تقریبا د سلوپ انټرسپټ حالت کې ده. نو فقط دواړو خواوې په دو باندې ویشو دا به مساوي شي وای مساوي کیږي شپږ ایکس جمع پنځه. نو دلته د دې میلان څو شو؟ شپږ شو. لیکو چې د دې سلوپ مساوي دی له شپږو سره. راځو د بی کرښې ته. نو د بی معادله لیکو چې دا ده وای مساوي کیږي له شپږو سره. خطا ښایي پوښتنه وکړي چې دې کې خو ایکس شته نه، دا مونږ څنګه سلوپ انټرسپټ شکل ته اړو؟ خبر دا چې دا تیاره سلوپ انټرسپټ شکل کې ده. دا ستن کې دی وای مساوي کیږي صفر ایکس جمع شپږ. نو دا بیرته صفر کیږي، هماغه دا حالت پاتې کیږي، دا ختمیږي بیرته. نو دلته چې ایکس قیمت هر څومره بدل شي د وای قیمت هماغه شپږ پاتې کیږي. نو دلته دې میلان څو دی؟ د دې میلان دی سلوپ مساوي کیږي صفر سره. راځو د سی کرښې ته. دلته لیکو چې سی کرښه د دې معادله ده وای منفي دوه مساوي کیږي شپږ ضرب د ایکس جمع دوه سره. وینو چې دا د نقطې او میلان حالت کې ده، پوینټ او سلوپ یا سلوپ پوینټ فارمیټ یا شکل کې ده. نو که چیرې دلته ایکس قیمت منفي دوه شي نو وای قیمت کې څو راځي؟ دوه کیږي، ځکه دلته به صفر شي. دا صفر کیږي، دا ټول وای دیخوا دوه دیخوا راړو، دې نه جوړیږي دوه. نو یوه نقطه ده څه شی؟ منفي دوه او دوه، دا یوه نقطه ده. او میلان څه دی؟ میلان یا سلوپ یې مساوي کیږي له شپږو سره. خو کله کله اکثره خلک چې هغه ده دغه سلوپ انټرسپټ حالت سره ډېر بلدي. نو راځو دا موږ سلوپ انټرسپټ حالت ته اړو تر څو وګورو چې بیا هم د دې سلوپ شپږ په لاس راځي. نو راځو لیکو چې وای منفي دوه مساوي کیږي شپږ ایکس، دا به دې کې ضرب شي جمع شپږ په دوو کې دولس. دواړو خواو نه دواړو خواو سره دوه جمع کوو، دا به مساوي شي، دا به دې سره ختم شي. وای به مساوي شي شپږ ایکس جمع سو جمع سوارلس. نو یو ځل بیا وینو چې د دې معادلې هماغه میلان څو دی؟ شپږ دی، لکه دلته چې په لاس راغلی. نو دا مانا چې د سی او ای خطونه یو بل سره څه شی دي؟ موازی دي، ځکه چې د دواړو میلانونه یو شی دي او د دواړو مختلف خطونه دي، ځکه چې د وای محور سره تقاطع نقطه بدله بدله ده.